السلام علیکم و رحمت الله و برکاته هله لارم چې تاسو بار ته راځو خوشاله وي تاسو ګورئ تواب خان ټیکنیکل چینل که تاسو تر اوسه پورې تواب خان ټیکنیکل چینل نه یې سبسکرایب کړی نو هغه هرومرو در سره سبسکرایب کړئ نو نن زموږ ډیره یوه مهمه موضوع ده هله لارم چې تاسو موږ سره دا ویډیو تر پایه پورې وګورئ ویډیو به هیڅکله هم نه سکیپ کوئ نن زموږ دا موضوع ده چې د امریکا لاټري کې یعنې څنګه موږ نوملیکنه کولی شو یعنې څنګه ثبتنام کولی شو ګرین کارت چې ورته وایي نن زه غواړم دغه طریقه زه تاسو ته مکمله په همدغه ویډیو کې وښیم او مهم شرایط یې تاسو ته وښیم یعنې موږ څنګه کولی شو په موبایل کې دغه رجستریشن وکړو نو موږ سره تاسو ارومارو دا ویډیو تر پایه پورې وګورئ زه تاسو په موبایل کې دا طریقه ښیم چې څنګه موږ کولی شو په موبایل کې رجستریشن وکړو او بدون پاسپورټ هم کولی شو که چا سره پاسپورټ وي خطر خلک که نه وي ورسره بیا هم همغه رجستریشن کولی شو په همدغه لاټري کې او ډېرې طریقې په همدغه کې شته او ډېر مهم هغه موضوعات پکې شته چې زه یې بیا تاسو ته همغه نوملیکنه کې تشریح کوم او موږ سره به تاسو دا ویډیو تر پایه پورې وګورئ که تاسو سره الکترونیکي تذکره یې هم کېږي که تاسو سره کاغذي تذکره چې هغه باندې هم کېږي دغه نوملیکنه نو هرومرو موږ سره دا ویډیو تر پایه پورې وګورئ ویډیو به نه سکیپ کوئ تاسو به د هغه نه مخکې راشئ او زمونږ چینل به هرومرو در سره سبسکرایب کړئ ډېر مهم ده چې زمونږ چینل هم در سره سبسکرایب کړئ سه مهمې مهمې ویډیوګانې به زه تاسو ته هر وار اپلوډ کوم چې د هر شي په اړه باندې چې موږ ته راپور رارسیږي تاسو ته به یې زه اپلوډ کوم نو زمونږ چینل به تاسو سرچ کړئ تواب خان ټیکنیکل تاسو به یې هرومرو در سره سبسکرایب کړئ او د ګنټې علامه به ووهئ او دا زمونږ چې کومې ویډیوګانې تاسو خوښیږي دا هرومرو در سره وګورئ نو ویډیو به ډېره نه غټه ورځئ چې ویډیو شروع کړو موږ سره تر پایه پورې ملتیا وکړئ ګرین کارت یا لاټري د رجستر کولو دپاره باید تاسو راشئ کروم بروزر باندې تاسو کلیک وکړئ تاسو چې کله کروم بروزر باندې کلیک وکړو دلته به تاسو ولیکئ ډی وی لاټري 2023 تاسو ډی یو چې ولیکئ تاسو به تیار همغه هغه راشئ تاسو ته پاس لیکه څرنګه چې تاسو وینئ خو دغه باندې به تاسو کلیک کوئ دا وینئ تاسو دا تیار ټول درته راځي تاسو لا ډی یو چې ولیکئ نو تاسو به ټول بیا دی وی لاټري 2023 پر راشت تاسو هغه باندې چې کلیک وکړئ بیا به تاسو راشئ د اول هغه وینئ ویبسایټ تاسو به په دغه باندې کلیک وکړئ په دغه باندې چې تاسو کلیک وکړئ دغه که څرنګه چې تاسو وینئ دغه ویبسایټ ده چې موږ په همغه هغه کې رجستر کوي لاټري کې تاسو به دلته راشئ دلته به تاسو چې دا کوم کوډ یې دلته تاسو ته لیکلی دا وینئ تاسو ده دغه کوډ به تاسو لاندې ورته ولیکئ ښه په دقیق ډول چې درنه غلط نشي دا کوډ هر چا ته هر رقم ته کوډ راځي دلته به ما ته په دې شکل راغلو تاسو ته کیدای شي نور بله طریقه راشي کوډ یې نو دغه موږ هغه خو وشو به دلته لاندې نو رجستریشن کوي تاسو سره که پاسپورټ هم نه وي د تذکرې الکترونیکي تذکرې څخه به تاسو دلته ښه په دقت سره به تاسو تذکرې ته ګورئ دلته به ولیکئ تاسو څخه باید غلط نشي دلته به تاسو راشئ فامیلي نوم به ولیکئ دی به لاندې راشئ دلته به تاسو خپل نوم ولیکئ دی به راشئ میډل نیم ته میډل نیم چې چا سره یې خوب ولیکئ خو مقصد تاسو بار کار د تذکرې څخه کوئ که چا سره نه یې خو بیا دی پرېږدي دلته به راشئ دلته موږ ته چې دي دوه اپشنې راکړي دي یو نارینه یو ښځینه نو چې موږ خو نارینه نو چې تاسو یا زنانه یاستئ تاسو لاندې کلیک کوئ که نارینه یې تاسو بیا پاس کلیک کوئ نو رابشئ لاندې دلته به تاسو خپل تولد کال ولیکئ یعنې کوم کال کې زیږیدلی یې تاسو به راشئ دلته به خپل تولد کال ولیکئ دلته به یې ورځ ولیکئ چې په کومه ورځ د هغه زیږیدلی یې نو دلته به ورځ ولیکئ دلته به تاسو میاشت ولیکئ نو دغه کار هم وشو دا کار چې وشو تاسو به بیا دلته راشئ تاسو په کوم ښار کې زیږیدلی یې دلته تاسو نه دا پوښتنه کوي چې په کوم ښار کې تاسو زیږیدلی یې نو زه به ورته ولیکم کابل دلته به زه کابل ولیکم که څوک په اړوند معلومات نه لري نو دا لاندې هغه باندې چې کلیک وکړي دا به ایسته کیږي تاسو به چې کوم هیواد کې هغه اوسیږي کوم هیواد یې نو تاسو به دلته به هغه باندې کلیک کوئ
نو دا چې په کوم هغه ترتیب دا باندې سپری دی ته به ګوتې نه وړي را به شي دا لاندې دلته چې دا مونږ څخه پاسپورټ وړي که چا سره یې خواده دلته ورکړي پاسپورټ که چا سره نه وي نو دغه آپشن څخه دا تېر شي په دغه ځای باندې کلیک وکړئ دا ځای نه دغه ځای باندې چې تاسو کلیک وکړو دا به شی دا لاندې وینئ دا دریم په دغه باندې هم تاسو کلیک وکړئ را به شی لاندې من به زر کوو ځکه هم زر کوو چې دا ویډیو ډیره غټه نه شي خو ټول معلومات ښه په دقیق ډول تاسو باید دلته ولیکه چې یو ځای هم تاسو څخه غلط نه شي نو را به شی دلته به تاسو خپل تصویر ورکئ تاسو به دې باندې کلیک وکړئ خپل تصویر به دلته ورکئ چې کوم تصویر تاسو دا هماغه به ورکئ نو ما دوه دانې ورته جوړ کړې دغلته به یو دانې ورکړم ما دغه تصویر ورکړو نو را به شی اوس دلته لاندې به تاسو مونږ به راشو دلته به مونږ خپل ادرس ولیکو که تاسو ادرس ډېر اوږد وي نو په دا دویمه خانه کې هم لیکلی شئ پسې دغه ځای کې چې تاسو په کوم ځای کې وئ نو مونږ په کابل کې نو تاسو چې په هر ځای کې وئ تاسو په هماغه ځای هغه ادرس ورکئ نو را به شی دلته چې تاسو په کومه ناحیه کې ژوند کوئ نو هماغه به ورته زه دولسمه ناحیه کړم دلته به تاسو راشئ زیپ کوډ دی زیپ کوډ چې تاسو نه وي یاد نو بیا په دغه ځای باندې ټیک مار ولګوئ بیا تاسو نوم ما ورکړو خو ما یاد دی کابل د کابل یو زر یو دانو ما ورکړو نو را به شئ تاسو به دلته خپل افغانستان انتخاب کړئ تاسو به بیا هم راشئ دلته به افغانستان انتخاب کړئ دلته به تاسو هغه شمېره ورکړئ چې کومه شمېره تاسو فعاله وي نو دغه ما ورکړه دلته به تاسو راشه ایمیل به ورکوئ ځکه چې ما مخکې ځان پکې رجستر کړی دی ځکه هم ما ته دا هر څه سیف راښیي نو چې تاسو ځانونه نه یې رجستر نو بیا تاسو ته داسې نه راښیي تاسو باید خپله ولیکئ نو را به شم یو بیا هم یو ځل تکراري تاسو وګورئ چې دغلته به کوم ځای کې غلطي تاسو څخه ونه شي نو ټول باید تاسو ښه دقت دقیق شئ دلته ښه ورته دقیق شئ تاسو بیا ډک کوئ نو را به شو اوس دغه دیارلسمې خانې ته دیارلسمه خانه به زه تاسو ته ورو تشریح کړم د دیارلسمه خانه چې ده دلته تاسو ته چې هغه ابتدایي ښوونځي کې یئ تاسو یولسم دولسم یعنې لسم دغه کې یئ تاسو هغه فارغ شوي یئ دولسم کې یئ دلته تاسو ته فارغ شوي یئ دلته چارده پاس دغسې هغه دي پکې نو تاسو چې هر یو څخه یاست تاسو دلته ورته انتخاب کولی شئ نو ما خپل انتخاب کړو تاسو به دلته راشئ مجرد یاست یا واده شوئ نو را به شئ زه به مجرد انتخاب کوم تاسو چې هر شی وئ نو هماغه به دلته کې انتخاب کړئ تاسو څوک بچیان لرئ تاسو هر څوک هر څومره بچیان لرئ هماغه به ورته انتخاب کړي چونکې ما دغه مرحله ترسره کړې ده ما ځان پکې رجستر ده نو په هغه وخت کې زما دغه هغه یوټیوب چینل لږ څه خراب هم و داسې کار یې نه کول دې له خاطره ما ځان رجستر کړو یوټیوب ته مې اپلوډ نه کوو اوس ماته دویمه پیره کې نه رجستر کیږي خو خیر بیا به زه تاسو ته یو بل چا ویډیو راواخلم هماغه به درته کېږم خو هماغه ویډیو به تاسو وګورئ تر اخره پورې ځکه چې لږ کار پاتې یا تاسو مې سره اتمن هغه ویډیو وګورئ نو هغه ویډیو وګورئ تاسو کله چې تاسو په کنټینیو باندې کلیک وکړو نو تاسو ته به دغه صفحه راشي دغه صفحه کې به تاسو خپل معلومات وګورئ چې صحیح دي که نه دي کله چې صحیح وو دغه ټول به تاسو داسې په دقیق ډول سره ګورئ تاسو دی به راځئ تاسو به لاندې راشئ چې دا ټول صحیح نو تاسو به لاندې راشئ که غلط یې نو داسې به د مابین باندې کلیک کوئ دا وینئ تاسو به بیا په دغه باندې کلیک کوئ که معلومات هم یعنې صحیح نه یا غواړئ بدل کړئ تاسو به په دغه باندې کلیک کوئ او که تاسو معلومات ټول خلاص شوي وي نور دقیق شوي وي نو تاسو به په دغه ځای باندې کلیک کوئ سمیټیج تاسو چې په دغه ځای باندې کلیک وکړو موږ تاسو ته به دغه صفحه راشي دا صفحه چې ده هم ډېره یو مهمه صفحه ده تاسو باید دلته ښه ځان پرې پوه کړئ تاسو دا ویډیو تر پایه پورې وګورئ دلته چې ده تاسو باید یو سکرین شاټ واخلئ د دغه کوډ څخه دلته تاسو کوډونه وینئ د لاندې څو کوډونه چې دي دغه څخه به تاسو سکرین شاټ اخلئ دغه بیا موږ ته په هغه کې شپږ میاشتې بعد چې کله لاټري اعلان کیږي نو دغه سکرین شاټ بیا موږ ته په درد خوره کیږي دغه نه به سکرین شاټ اخلئ تاسو لکه څرنګه چې تاسو وینئ د لاندې د کوډو څخه به تاسو سکرین شاټ واخلئ نو دغه بیا موږ ته په هغه وخت
مخ په درد خوړل کیږي چې کله هغه د سکرین شاټ ما خستو کله چې بیا موږ هغه لاټري اعلان کیږي شپږ میاشتې بعد چې د امریکای لاټري اعلان کیږي دا بیا موږ ته په درد خوړل کیږي ډیر مهم ده د سکرین شاټ به تاسو شپږ میاشتې ساتئ ځان سره چې درنه ورک نه شي دا سکرین شاټ موږ ته بیا ډیر مهمه ده نو تاسو به راووځئ نو دغومره کار وده هلته هیله لرم چې تاسو به دا ویډیو خوښوئ که ویډیو مو خوښوئ نو ویډیو ته به هرومرو لایک ورکوئ که تاسو تروسه پورې تاب خان ټیکنیکل چینل نه یې سبسکرایب کړه هم در سره سبسکرایب کړه پخوا کې ګنټې علامه وهئ د هغه نه بعد الو وهئ چې تر څو زموږ هر یوه نوې اپډیټ شوې ویډیو تر تاسو پورې در ورسیږي نو تر بلې ویډیو پورې د الله په امان.